السلام علیکم. وعلیکم السلام. وزیر صاحب څنګه؟ خیرات دی بخیر خوشاله. شکر دی الحمدلله. د کوم خو ته و؟ یاره دلته تللی و ما. هغه ما هم بلډینګ ویني. و دا خبر دبی دی، دا خبر دبی دی. بدلته می دا بلډینګ سودا وکړي دا نه می هغه نه وی. څه ګس بلډینګ سودا وکړه؟ دلته خو ما ډیر بلډینګان په اول مرغله می واته بلډینګ نورم دی. څه؟ اوسړه دی بلډینګانو برابر کې. نو هغه دی بلډینګ دی لکه دا بلډینګ چې دی تورته وګ دا خوم دوم شي سبل. و دا رولکس. دا خو ما دا واو شورم دی بدی ګوای ولاړی. څه و دا بلډینګ هم ستاره دی. دا رولکس غوای نه میر دا ما د شلیا سره. او دا رولکس دی لمر ګس ور خطلې مونې دا ستاره دی نو. دا سودا اوس وسه؟ و دا سودا موکل اوس دلته چا بلډینګ سګرام ورخاو یم پرې شو برته پرمان. څه نه دته دی پیسې ور کړی یا دا؟ پیسې ونه بدغه بیگ دی سو ډک دی. څه؟ بل بیگ مو ورکې دا نورم څه؟ نو دا پیسې ته د غیر اخیص دا چې اوس پاکستاني ولا کې دغه چا پرې شو. بیا ته خیر او خیریت یمن و امان دی په ګر ژوند چا بد کار نه دی کړی. دلته بس به خوندې له دوی مانه د پښ زګ سره وای. څه؟ نو بس وڅی روانه ته. اوس روانه مو وطن دلته ور په ګر دوی کې نه جمپ څه؟ نیو جنډی پری بلډینګ ولاړه شیر څوک سمځي لا فړې پرېس خلاب ولاړ سم زهرا به کې پرېس خلاب دلته پاتوبې کې ونه دایو خبره سي دا وزیر صاحب دایو پښتنه بل څه کول تور تا وګدون شې سه سمندر دون شې ستې وبد دالت پاکستان کې ول دار کم ما دا کم سمندر جوړ کې داس په کوډو بچې من جوړ جوړ کې دا د بو شل زره کې مړسي وای او یا نه دل دا ګوره موټران زره زغلي وزیر صاحب دا مسافر مړونه دي زمشتان دي زمړ دي ځان دي قربان دي وو د لزمشتي خلک به خډیسته دي دي نو خدای وځي درازم سس نه ده دي د لوي پارټي مټي جوړه کنه جوړه یاره پارټي خو د ضروري وشه ما جوړه کړی وای وو ولی نن ته دا ډیر د دبي ماده به خو نه راکی نه ټو څوک ته رسو دي نه یو جندي ته خبره دبي کې وای جندي وو دا یو خو راو زی روډ نه بند کړي ډبرې وګورځوي خلک ولی دغه مده بده وخت پات کله کوي نه نه دا خو امن شارې په دې ځکه خدای کسه نست سیاټي اوس وځي امن څه امن څه کوي اصل کار خدای دې جوړ چې خلک سره خی په دې کې موږ ګټه ده خیر دی نو اوس پاکستان د خلک سره خدای دې په دای کې د دې ګټه کې خیر پاکستان کې کم از کم نه نه نیم سو پارټي ورو ورو مور په یو پارټي کې بلارې په بل پارټي کې نه کوي په بل پارټي کې نه په بل پارټي کې فرار کور اته سو جنډي ولاړي د چې بازار ته راړم نو دا ګور دا غډیر صدقه دی بل داسې د مور بلډینګ نه او تر تا وڅون چې سبل بلډینګ څه دا خوسته په چا کې تلاشې کینه دا وای کی درځي آیا څه کار کوي په چی شخته یې چم سن نه مخ نه کوي داسې انسان نه په دا ګر کوم چې ما جنگ نه وای بس خالد ایوا جنڈی دے دیو بس ایوا جنڈی ہم کا خیر سالا کر رکھ پلے ایوا جنڈی دے تھن جوڑ کی خیر و خیرت را ولی تو بدی ایوا جبین زرا غل ہم بو دورے مو کہ سالا پتہ نہ بو کہ دا بلڈنگ کی غوی ولاڑی دی ڈیر سی غوی وطن نہیں بیا ما نو کرا دی کی وطن کوٹم ما دے جوڑ کھڑے لکھ چھ کوٹا من درا غل اپس برابر کی بلوچستان دے زل بل کڑی تقریبا ات کروڑ نو کری ما بلوچستان را سس او دا گر خلق پر کاروبار لگی دی روزگار لگی دی ان شاء الله ما بخواد کې ډیر کارونه هسپتالونه جوړ کړی دي سکولونه دي کالج ان دي نوستې دي ډیډټ کالج دي هغه عبد الله خان یو بای پاس روډ شو دي دا هم کار تقریبا دا 2030 پر مکمل کیږي 2030 پر سس بیا نو سې دي جلوی بلډینګ ان جوړو بس هغه روډ مکمل سی بیا ان شاء الله دا بلډینګ ان برابر دي خبرې مقدمه کار دا بيسر سره دي سس او وای څنګه سې دي موږ دې ته پرتی دي راته نو زه دمر سره ورته دا وټل خونم منګه او و نن روزه درته روزه دي ما به تاسو خرابات کړی وي تاسو کوم خنجي شو بیا خوند راځي او بیا نو سید خو وزیر صاحب ډیر مننه ملګرو بس